بسم الله الرحمن الرحیم. راځو نن په مایکروسافټ ایکسل کې په ډیفاینډ نیمز باندې کار کوو. ګورئ ډیفاینډ نیمز استعمال اصل کې هغه وخت کې کېږي مونږ کله چې غواړو یو ساحې ته یو نوم ورکړو، یو ساحه مشخص ساحه انتخابو، هغې ته یو نوم ورکړو، بیا د دې ضرورت موږ ته نه وي هر وخت بار خبره بیا د دې ضرورت موږ ته بار نه وي چې د سیلونو نومونه موږ ورته ولیکو چې دغه سیل نه شروع کړه دې سیله پورې موږ ته وشماره. فرض کړئ دغلته ما سره د سټوډنټس یو څه هغه دی، دغلته نیم، کلاس او فی او دغلته اډمیشن دی. زه اوس داسې غواړم چې دغه نومونه چې دی نوم ساحه به لږ څه برابر کړم. زه راځم دا ټول سنټر ته راوړم او ټول لپاره بارډر هم دې ځای کې انتخابوم، آل بارډر، او زه د ساحې لپاره یو کلر هم دې ځای نه انتخابوم. اوس زه داسې غواړم چې دغلته د اډمیشنو یا فیسونو ساحې ته زه یو نوم ورکړم. د دې ضرورت ما ته هر ځل نه وي چې زه راشم ورته وایم چې دغه سل نه C2 نه شروع کړه تر دې ځای پورې وشماره. ډایرکټ د دې نوم ورکړه، بس خپله یې درته شماري. نو دې لپاره بیا موږ او تاسو کولی شو دلته په فارمولا کې د ډیفاینډ نیم نه استفاده وکړو. فرض کړئ دغلته یو څه نومونه دي ما سره: خان، جان، نور، علي، سراج، معراج، احمد یا الماس، ارمان، حارث او اکرام، او اینډ کې زه ورته لیکم چې دلته اسماعیل. دغسې یو څو نومونه ما ولیکل. کلاسز کې هم DIT، CIT، ماس، DIT، CIT، ماس، DL، DIT او DIT. فیسون رینج هم زه دلته ورته لیکم. فرض کړئ زر همداسې زه دې لپاره 1200، دې لپاره 1500 فیس رسوم، دې لپاره هم زر، دې لپاره هم زر، دې لپاره هم زر، دې لپاره 1200، دې لپاره هم 1200 فیس رسوم، او د دې لپاره 1500 همدغسې زر، بیا هم زر. اډمیشن ټول لپاره سیم اډمیشن زه دلته رسوم. فرض کړئ 1500 ما ورسوه او زه راځم دا ټول لاندې هم دې ځای کې ډراپ کوم. اوس زه غواړم دغه فیس ساحې ته چې دی یو نوم ورکړم. فرض کړئ که چیرې زه غواړم دغه ساحه کې ورته ولیکم چې ټوټل فیس، یعنې ټوټل فیسونه موږ سره څومره شوي. زه راځم دغه دواړه ساحې چې دی مرج کوم سره، او په دغه لاندنۍ ساحه هم زه دلته ورته مرج کوم. زه اوس داسې کار کول غواړم چې دغه ټوټل فیس ساحه کې د ما سره ټوټل فیسونه راشي، دغومره فیسونه موږ سره جمع شوي دي. نو دې لپاره بیا موږ او تاسو کولی شو دې ساحې لپاره یو خو داسې کار هم کوی شو چې سمپلي راشم دغلته زه ورته وایم په سم کې ایکول علامه اچوو، سم کې ورته راشي دغه ساحه انتخاب کړه، ورته دغه ساحې نه شروع د C2 سیل نه شروع تر C14 پورې ما ته وشماره، دا به هم درته شماري. خو که ته چیرې غواړې دې ساحې لپاره یو مشخصه نوم ورکې، نو ته کولی شي بیا په فارمولاز کې دغلته ورته ډیفاینډ نیم یو نوم ورته ورکې. ډیفاینډ نیم باندې کلیک واخله، څه نوم ورکول غواړې؟ زه ورته فیس نوم ورکول غواړم. اوکې باندې کلیک واخله، دلته اوس ایکول علامه واچوه، سم قوس شروع کړه. ته اوس داسې کار مه کوه چې هر ځل دې ساحې ته راشي دا ساحه ورته انتخاب کړه، صرف فی ورته ولیکه، ساحه خپله انتخاب، انټر پریس کړه، پوره فیس به درته راشي. همداسې کوی شي سیم کار چې دی دلته د اډمیشنز لپاره هم ترسره کړي. دغلته زه راځم ټوټل اډمیشنز ورته لیکم، او زه غواړم چې اوس دغه ساحې چې کوم دی پورتنۍ ساحه اډمیشن لپاره، دې لپاره هم نوم ورکړه. ساحه انتخاب کړه، ډیفاینډ نیم باندې کلیک واخله، ADM ما ورته نوم ورکړه. اوکې اوس راځه کله چې دلته ایکول علامه واچوه، دلته ورته ولیکه سم، ADM په نوم چې کوم هغه دی دا ټول موږ ته وشماره، انټر پریس کړه. بل دلته یو موضوع دی، کله چې موږ او تاسو نوم ورکوو یو ساحې ته، هلته موږ سره یو آپشن دی. فرض کړئ زه دې ساحې ته بیا راځم، نیم منیجر ته راځم، دا نومونه چې کوم ما ورکړي ټول دلته موږ سره په نیم منیجر کې سیف کېږي. زه راځم ورته وایم چې دا ټول موږ ته ډیلیټ کړه، دا نوم هم ډیلیټ کړه، اوکې باندې کلیک اخلم، دا نوم هم موږ سره ډیلیټ کړه.
کله چې موږ یو ساحې ته یو نوم ورکو دا هم موږ سره لري شو. کله چې موږ یو ساحې ته یو نوم ورکو ډیفاین نیم باندې کلیک اخلو دلته موږ سره سکوپ موجود دی چې دې سکوپ د کوم ځای کې اوسي یوازې همدغه شیټ کې د کار وکړي یا ټول ورک بک کې. که چیرې موږ دلته ورته شیټ 1 انتخابو نو دې نه مطلب دا چې دا شیټ هغه به موږ نوم به یوازې هم دې شیټ کې استعمالولی شو. اوس ګورئ دې شیټ کې خو موږ سره راغی. زه راځم اډمیشن لپاره هم دلته یو بل ډیفاین نیم باندې کلیک اخلم ADM په نوم هغه ورکوم. خو زه داسې کار کوم نیم منیجر ته بیرته نه دغلته راځم په ډیفاین نیم کې دې لپاره هم سکوپ یوازې شیټ 1 انتخابوم اوکې باندې کلیک اخلم. اوس خو دلته موږ سره دا نوم کار کوي. که چیرې زه بل شیټ ته راځم او دلته ورته ایکول علامه سم لیکم ورته فی نشته موږ سره انټر پریس کوي څه نشته. خو که چیرې تا ورته دې ځای کې په هغه کې چې دی نیم منیجر کې ایډیټ باندې هم کلیک اخیستی شي دلته ورته سکوپ انتخابوی شي چې دې سکوپ دی یوازې تر دغه ساحې پورې اوسي. فرض ټول چې څومره شیټونه په ورک بک کې تا اخیستي اوس دا ساحه ما انتخاب کړه ډیفاین نیم ته زه راغلم فی پوره ورک بک ما ورته انتخاب کړه زه یم پوره ورک بک اوکې باندې ما کلیک واخیسته دا هم دلته راغلم ورته ډیفاین نیم یو ورک بک تاسو ما دا موضوع ویلی که نه ورک بک څه شی دی د شیټونو مجموعې ته ورک بک وایي چې څومره چې هر څومره چې ستاسو شیټونه دي هماغه هغه کې او اوس راځه دغلته شیټ 3 کې یا زه راځم شیټ 3 هم ډیلیټوم دې نه بل شیټ اخلم دلته راشه ایکول علامه واچوه ورته سم څه شی وشماره موږ ته د فی په نوم چې کومه ده انټر پریس کړه یا زه ورته یم ایکول علامه دلته اچوم ورته یم سم دغه وشمېره موږ ته د بل د ایډ اډمیشن په نوم. نو دې نه مطلب دا چې پوره په دې خانو کې چې څومره خانې دي تاسو سره په دې ټولو کې به بیا موږ سره دا کار کوي. بل آپشن نشته پکې ورک بل شیټ دی که نه یوازې په اول شیټ کې کار وکړي په څلورم شیټ کې یوازې کار وکړي کوم یو کې کار وکړي دې نه مراد دا دی. صحیح ده ګوره اوس موږ په دغه شیټ کې ولاړ یو که نه شیټ 1 کې زه ورته یم دغه نوم دی یوازې په شیټ 4 کې کار وکړي په شیټ 1 کې دې هم کار ونه کړي نو شیټ 4 ورته انتخاب کړه. شیټ 4 مشخص شوی نه ده دغلته شیټ 4 مونږ اخیستی که نه که دې چیرې او دې ته مونږ احمد نوم ورکړه دې ته سراج. اوس ته راځه ډیفاین نیم کې کوم شیټ کې هغه استعمالول غواړې سراج کې که احمد کې نومونه دي داسې انتخابولی شو چې دغه شیټ کې دا مونږ استعمالولی شو. دغه لاندې ساحه کې تاسو کولی شئ بیا یو کمنټ هم د دې په اړه واخلئ. ښه په دې پوه شئ که نه څه مشکل خو نشته. بل کله چې موږ او تاسو یو زه دلته ورته شیټ 1 لیکم او دې لپاره به شیټ 2 لیکم شیټ 2 خبل ګورئ کله چې موږ او تاسو په یو هغه کې چې دی یو فارمولې کې دننه اوس موږ دلته راځو غواړو چې دا پورتنۍ ساحه جمع کړو که نه ټوټل اډمیشن موږ سره څومره شي دا ټول جمع کوو. یو کار تاسو داسې کوی شئ ایکول علامه سم واچوئ او ډایرکټ ورته نوم ولیکئ. زه غواړم فی جمع کړم که چیرې نوم یې تاسو ته زده نه وي نومونه هم د یاده ورته وي دغلته یوز ان فارمولا ته راشه کوم یو جمع کول غواړئ دوه نومونه موږ ورکړي یو اډمیشن یو فی انتخاب کړئ انټر پریس او دغه د فیس در سره راغی یا ایکول علامه سم زه اچوم قوس شروع کوم زه دلته ورته وایم چې ما سره اډمیشن جمع کړه نوم یې در سره خپله راځي په دې پوه شوئ که نه. بل تاسو کوی شئ دغلته کریټ فرام سلیکشن کوم یو کې پیسټ نیمز کې تاسو دغه ساحه راځي تاسو کوی شئ چې یو نوم دغلته پیسټ کړئ او لیست تاسو راغلی اوکې باندې کلیک اخیستی شئ. بل دغلته یو موضوع دی موږ سره کریټ فرام سلیکشن د دې په استعمال سره موږ کولی شو فرض کړئ دغه ساحه ما انتخاب کړه د دې سلیکشن په واسطه تاسو کوی شئ یو څه جمع کړئ. فرض کړئ ما دا ورته ټاپ رو او لیفټ کالم ما ورته انتخاب اوکې باندې مې کلیک واخیستم اوس دی موږ سره یو پوره سلیکشن جوړ شوی. که چیرې زه راځم ایکول علامه اچوم سم ورته لیکم او دلته ورته لیکم چې د احمد چې کوم فیس او اډمیشن دی دا ما سره جمع کړئ انټر پریس کړه فیس او اډمیشن 1500 روپۍ کېږي. یا هم
زه ایکول علامه ورته واچوم سم لیکم زه وایم د علي په نوم چې کوم کس دی د هغه ما سره جمع کړه. ولې دا موږ سره راځي ځکه موږ دلته ورته کریټ فرام سلیکشن کې ویلې چې دغه ایریا چې کوم ما سلیکټ کړی د کچېرې زه د هر یو نوم لیکم نو دلته د دې هغه موږ سره راځي ټوټل به راځي موږ سره یعنی یو نومونه ټول هغې سره په لیست کې جمع شول. تا چې کوم نومونه هغه کړي ساحه انتخاب کړه او ساحه به انتخاب یې ګوره دا ټول موږ سره دلته راغلي دو نښه دي ګورئ نومونه هېڅ ټول ساحه به ورته انتخاب یې ټول ساحه ورته انتخاب کړه کریټ فرام سلیکشن اوکې باندې کلیک واخله د دې سلیکشن اوس وشو ټول تا سره دلته په نیم منیجر کې سیف شول. اوس چې ته هر یو استعمالول غواړې صرف ایکول علامه سم زه د اکرام چې کوم ډیټا دا استعمالول غواړم دغلته راشئ په دې پوه شوې څه مشکل خو به نه وي. بل موږ سره دغلته یو موضوع دی د ډیپنډنس او پرسیډنس. ګورئ کله چې موږ غواړو په دغه فارمولو کې وګورو زه یم دغه فارمولا د دې ټوټل فارمولا موږ استعمال کړی فنکشن موږ استعمال کړی دغه فنکشن ته دا ډیټا د کوم ځای نه راغلی دا زه کتل غواړم دلته ټریس پرسیډنس باندې کلیک واخلئ کوم ځای نه راغلی فیس نه راغلی تاسو ته یا هم زه وایم دغه اډمیشنز د کوم ځای نه راغلی د دې پرسیډنس د دې هغه چې کوم طریقه کوم ځای نه راغلی یا هم تاسو کوئ چې ووایئ چې زه وایم دغه ساحې ډیپنډنټ د دغه ساحې ډیپنډنټ کوم شیان دي زه ورته وایم یا د دغه ساحې ډیپنډنټ کوم کسان دي د دې ساحې ډیپنډنټ دغه فی دی برعکس دی د دې ډیپنډنټ دا دی دا ډیټا د کوم ځای نه اخیستل شوی خو دې نه اخیستل شوی که نه یا زه وایم دغه ساحه دی یا زه وایم د دې ډیپنډنټ کوم دی د دې ساحې ډیپنډنټ په بل ساحه وي. نو کله چې هم غواړئ ډیپنډنس او پرسیډنس پیدا کړئ نو دې نه استفاده کولی شئ. اوس ګورئ دلته موږ ولیکه دوه دې ساحې کې ما یا دلته ما زر ولیکه دلته ما دوه سره ولیکل زه اوس راځم دا دواړه په دغه ساحې کې سره جمع کوم ایکول علامه اچوم دا راخلم جمع کوم یې دې سره انټر پریس کوم. اوس وایم دغه ډیټا د چا ډیپنډنټ دی پرسیډنټ دی ګورئ دغه ډیټا د دې دواړو نه موږ ته راخیستل شوی راوړل شوی دی یا زه وایم د دغه ډیټا ډیپنډنټ بیا څوک دی د دې ډیټا اوس ډیپنډنټ هیڅ کس هم نه دی د دې ډیټا هم ډیپنډنټ کوم کس نه دی صحیح ده. نو په دغه طریقې سره موږ کولی شو بیا د ډیپنډنټ او پرسیډنټ نه استفاده وکړو. پرسیډنټ په مطلب پوه شوئ چې زموږ دغه ډیټا د کوم ځای نه راغلی دی او ډیپنډنټ زموږ دغه ډیټا چې کوم موږ انتخاب کړی د دې ډیپنډنټ څوک دی یعنې په دې باندې څوک ډیپنډ کوي په دې باندې څوک ریلای کوي موږ ته دغه ډیټا اوس ګورئ موږ سره د کوم ځای نه راغلی دی دغلته چې موږ د دې پورته ډیټا نه راغلی که نه دغه یو او دغه ډیټا اډمیشن ته دا ډیټا کوم ځای نه راغلی د دې ساحې نه راغلی نو ګورئ تیر علامه یې ورته کش کړه. بل تاسو کوئ شئ ریموو ایروز څومره ایروګان چې ما اخیستي ټول لرې کړه ختم کړه یا هم کوئ شئ دغسې کې ورته لومړی بیرته زه راځم فرض کړئ زه ورته یم ټریس او دې ځای کې هم ورته یم چې دا ټریس کړه او دې ساحې کې هم ودرېږم ورته یم د دې ډیپنډنټس ټریس کړه د دې ډیپنډنټس هم ټریس کړه. زه اوس ورته دې ساحه کې ودرېږم ورته یم ریموو ایروز نه ریموو پرسیډنس یوازې پرسیډنس ما ته څه کړه ډیلیټ کړه یا تاسو کوئ شئ ورته ووایئ چې ریموو ډیپنډنټ ایروز چې کوم ډیپنډنټ ایروګانې دا ما ته ریموو کړه اوس دغلته یو ډیپنډنټ ایرو ده راشه ورته انتخاب کړه ډیپنډنټ ایرو ډیلیټ شو پرسیډنټ ایرو دلته موږ سره موجود دی دغلته ودرېږئ ورته ووایئ چې ریموو پرسیډنټ ایرو دغه ساحې نه ډیلیټېږي. نو په دغه طریقې بیا کولی شي چې دا بیرته ترې نه ریموو هم کړي په دې پوه شوئ که نه. بل موږ سره دغلته یو آپشن دی د شو فارمولاز منم کله چې موږ غواړو خپلې فارمولې وګورو چې کوم ځای کې موږ فارمولې استعمال کړي نو کولی شئ دغه شو فارمولا باندې کلیک واخلئ او ریزلټ تاسو ته نه ښیي ګورئ ریزلټ یې موږ ته نه دی ښودلی سم فنکشن یې موږ ته وښوده یا هم دلته اوس وګورئ ورته وایي شو فارمولا نه مې سلیکټ کړه صرف شو فارمولا باندې کلیک وایي دغه فارمولا دی. نو کله چې غواړئ خپلې فارمولې وګورئ په ایکسل کې شو فارمولاز باندې کلیک واخلئ. بل ایرر چیکینګ ګورئ کله چې موږ سره یو ایرر رامنځته کېږي فرض کړئ دغه ساحه ما انتخاب کړه فارمولا مې بیخي ترې نه ډیلیټ کړه دا ساحه زه راغلم دا دلته ما 200 ولیکل او دې نه وروسته ما ABC ولیکم او زه راغلم ایکول علامه دا 200 مې راواخیستل جمع کړل ABC سره دا موږ سره یو ایرر دی که نه
که چیرې تاسو غواړئ چې دا ایرر د څه په اړه دلته پیدا شو ایرر چیکینګ باندې کلیک واخلئ دا ایرر چې دی B7 او C7 سره جمع شوی دی دغلته ورته ووایي شو کالکولیشن سټپس کالکولیشن سټپ کې تا ته ښایي چې تا دلته غلطي کړی تا یو ټکسټ اخیستی دی یو نمبر سره دی هغه جمع کړی دی یا هم تاسو کوئ چې دغلته ایرر چیکینګ کې ورته بل هغه هم د ځکه انتخاب کوئ چې ټریس ایرر دا ایرر کوم ځای نه راغلی کوم ځای نه پیدا شوی درته وښوده دا ایرر وایي دغه دواړه جمع شوي دوی له هغه نه دا ایرر راغلی دی موږ سره په دې پوه شوئ که نه بل موږ سره دغلته یو آپشن دی د سرکولر ریفرنسز چې دې آپشن نه هم موږ اکثره وخت استفاده کوو فرض کړئ زه راغلم دغلته ما صحیح هغه هم ولیکه دلته زه راغلم ما دلته ولیکه 200 دلته ما 300 ولیکه ما دلته ایکول علامه واچوله او دغه 200 مې راواخیستل جمع کړه له دې 300 سره بیا مې داسې کار وکړو جمع مې راواچو زمونږ کوم سل کې چې جمع ترسره کوو دا سل کوم سل دی F7 دی که نه زه راځم ورته یم چې دا F7 سره بیرته جمع کړه دا خو موږ سره یو ایرر دی که نه اوکې باندې کلیک واخله صفر هغه تا ته راغی که چیرې ته غواړې چې په دې پوه شې چې دا ایرر سرکولر ریفرنس کوم ځای نه راغلی وایي تا دغلته غلطي کړی F7 دې څه شی کړی هغه کړی دلته نو په دغه طریقې کولی شئ چې بیا خپل سرکولر ریفرنسز هم وګورئ چې زموږ دغه سرکولر ریفرنس ایرر کوم ځای نه راغلی دی بل تاسو کولی شئ ایوالو